او په نظم دی چې څه سپرلي او څه ګلونه څه سپرلي او څه ګلونه څه د حسن مشالونه څه خبرې د طوطیانو څه د پیغلو مکیزونه څه اواز وي د نخترو څه د زرکو اوازونه څه د اډمه دنیاګۍ او څه په مونږه تهمتونه څه یوسف او زلیخا او څه د مصر بازارونه دا نو څنګه مینتوب دی دا نو څنګه لیونتوب دی زړه دې کېدي په انګار کې وایي دا مې پیغلتوب دی د غم درد نه خبره نه پوهېږي په خبره د سحر زیړي المره بي چناره بي ګودره څه شپې ورځې د سفر شي او څه روجي وي په نهره ته خبر د مینې نه یې په سفر د مینې نه یې چې مینه لیونۍ وه څه ادم او درخانۍ وه څه فرهاد او شیرینۍ وه څه موسی او ګلمکۍ وه هم یې مینه لیونۍ وه دا د کوم عذاب خبر دی چې پورې د کور ور دی زه چې نه وینم بوږنېږم دا جادو او کمنتر دی ستړي ستړي ماښامونه سوي سوي پریادونه څه زاړه زاړه یادونه څه قرار او څه شعرونه څه خبرې د طوطیانو څه د پیغلو مکیزونه ډېر ښه قرار جاره بېبېهي وجود کې تنګه شوله جمع د عمر به بیخي وجود کې تنګه شوله خو زندګي هم ستا د تلو نه پس بدرنګه شوله چې به د څومره پښتنو کورونه ړنګ کړي خدایه د جنګ بلا زما پښتون وطن کې لنګه شوله ستا یو بنده راله بیخي د ژوند نه زړه تور کړلو خدایه د یو سړي صحره راته دوه رنګه شوله یو پښتنه پیغله څلور ماشومان رونه ساتي دا درته چا ویل پښتنه پیغله بېننګه شوله یو پښتنه پیغله څلور ماشومان رونه ساتي دا درته چا ویل پښتنه پیغله بېننګه شوله د مینې اور ته مو یو ځای سو د ځان نیولې چې زه پتنګ شومه لیلا لاړه پتنګه شوله ډېر ښه روبه پس د ماښامه یې زړه وورخلي دردونه کوي پس د ماښامه یې زړه وورخلي دردونه کوي چې دا مین خلک د شپې ولې ویرونه کوي زه خو هغې ته د حیا نه ورکتلی نه شم شکمن ولس ولې په موږ باندې شکونه کوي زما د زړه زخم به ولې په بیا نه ټوکېږي چې د سپرلي موسم راځي ونې ګلونه کوي زما د زړه زخم به ولې په بیا نه ټوکېږي چې د سپرلي موسم راځي ونې ګلونه کوي د مینې راز دی دا په زړه کې ښه سنبال وساته چاته څه مه وایه خبرې دیوالونه کوي ډېره مننه مونږ په خپله زندګۍ کې چا پرېښودي نه یو ګنې زمونږ ارتقا زمونږ غرونه کوي قراره دا خلک اوس هم زمونږ ښه نه وایي دوی ته را څو قسمه رڼا زمونږ سیندونه کوي هغه شعر بیا ووایه دغه والا څه ګلونه کوي ښه هغه شعر دی که نه چې زما د زړه زخم به ولې په بیا نه ټوکېږي چې د سپرلي موسم راځي ونې ګلونه کوي پرواز وایي خلک زما په ژړا دومره تحقیق ولې کوي چې د ماښام تېره خورېږي ډیوې ورخلي زما واده کې جړل او زما خور ته یې ویل یقین مې نه راځي چې خبر به دې ورخلي قراره دا دومره ډېرو نور د غم لیوری نه راکوي نور اذیت د یار سلګۍ په سلګۍ نه راکوي ډېر ښه مشر رور څنګه د پلار په ځای وي ما ته څه پته ده چې زه د لوږې مرم او ما ته ډوډۍ نه راکوي مشر رور څنګه د پلار په ځای وي ما ته څه پته ده چې زه د لوږې مرم او ما ته ډوډۍ نه راکوي د شونډو جامې اوس په شونډو لګولی شمه مبارکي جانان د داسې ځوانۍ نه راکوي غریب خو خدای یم پیدا کړی زه پرې نه شرمېږم غریب خو خدای یم پیدا کړی زه پرې نه شرمېږم کمعقل خلق د پیغور د نیستۍ نه راکوي ماښام باران په میکده کې شپه او ډک جامونه شراب سر نه لري ما ته ټالۍ نه راکوي اوس به په خپله پاسو اوس به خپلواکي راولو موږ ته د تمې د وطن د خانۍ نه راکوي د مور بنګړي د خور والی به خرڅومه ورته بغیر د دې نه په مکتب کې ډیګرۍ نه راکوي د مور بنګړي د خور والی به خرڅومه ورته بغیر د دې نه په مکتب کې ډیګرۍ نه راکوي سعود د خدای راته د ګل غوندې جانان راکړی دا درته چا ویل چې په ځمکه سپوږمۍ نه راکوي ډېر ښه ډېر دغه یو غزل دی هغه روپه راته ډالۍ کومه چې زما ژوند کې خوشحالي ده او که غم دی خو سبب یې بل څوک نه زما صنم دی ما لاسونه سرو لمبو ته دي نیولي خو تکلیف یې د هجران د تاو نه کم دی ما لاسونه سرو لمبو ته دي نیولي خو تکلیف یې د هجران د تاو نه کم دی ښکلي ډېر دي
خو چې زه په تا مین شوم ښکلي ډېر دي خو چې زه په تا مین شوم دا په ما باندې د پاک الله کرم دی د بیلتون د زهر و زور راته معلوم دی ما زغملی دی په ما کې دومره زغم دی بې دیدنه تې څو ځل یم راغلی بیا هم نه وایم چې دا د یار ستم دی د دې زړه سره څه نه کېږي قراره کنې ډک د شینخالیو نه ټول چم دی په دې خو تا ډېرې غزلې کتلي که نه چې رخ مې د زغل په لاره ځي پرېږدي قفس ته وجود ما به خپله مې رخ مې د زغل په لاره ځي پرېږدي قفس ته وجود ځکه راخیږي مې د هر اندام د کړس ته وجود حقه خبره د بخښنه اړو غواړم نو مینه په تندر شي چې وي چېرته هوس د وجود حقه خبره ده بخښنه اړو غواړم نو مینه په تندر شي چې وي چېرته هوس د وجود په پردی سا مستی کوي ما ته ډېر ښه معلوم دی ستاینه مه کوه سړیه بس که بس د وجود چاله مې خپه په لاس ورځي او چاله لاس په لاس کې ټوټې مې دا رنګه خورې ورې تس نس د وجود میدان په زړه ګټلی کېږي په زور کله کېږي ډېر مې لیدلي دي بایللې سړي مست د وجود مالیارې ټول عمر پالنه کړي د زړه په غوښو د ګل نه ټول عمر به وراس کلي دي رس د وجود چې مخامخ نه یې والله که دې نامه هم واخلي ابې د ډېرې هستۍ هېرې شولې پس له وجود ډېر دا غزل دی که نه چې بعضې خبرې زړه کې درد پیدا کی اور پیدا کی بعضې خبرې زړه کې درد پیدا کی اور پیدا کی بعضې خبرې زړه کې درد پیدا کی اور پیدا کی بعضې دردونه په وړو کې زړه کې کور پیدا کی څه عجیبه نه وي زمونږ ناڅاپي لیدنه تا له خندا ورکه کې ما له زړه کې شور ډېر ښه یاره ډېره مننه څه عجیبه نه وي زمونږ ناڅاپي لیدنه تا له خندا ورکه کې ما له زړه کې شور پیدا کی او دومره بې کچه شم خوشحاله زه چې تا ووینم دومره بې کچه شم خوشحاله زه چې تا ووینم لکه سړی چې د مودو ورک شوی ورور پیدا کی ډېر ښه یار او داسې طبیب راته راوښایه چې لاړ شم ورله داسې طبیب راته راوښایه چې لاړ شم ورله چې دې پر هر زړګي له مې ټکور پیدا کی او قراره پیغلې چې بې سره شي د کوره وځي په خپله تور پیدا کې ورونو له پیغور پیدا رو په غزل دی که نه چې ارشاد روح وایه څه یې تور کجل لکۍ اوږده شي کم سیلابه دی ښه څه یې تور کجل لکۍ اوږده شي څه مورچه کاږه واږه باڼه شي رانجه هم اصل کې کاڼی دی که نه دی خو چې وړه شي نو په سترګو کې خواره شي چې زما پې ارمانونه پوره کېږي که دې راکړه سره لاسونه ستا به څه شي چې زه سوال کوم او ته ناز او نخرې کړې دا محنت به نور زمانه پوره نه شي زه د ورځې نه په شپه کې یم خوشحاله زړه مې ښه شي چې ورځ تېره شي تیاره شي تر سهاره به یې ویښ نه کړم د خوبه که جانان په زنګانه زما ویده شي د دنیا په ارمان نه یم خالقه که دا یو بنده زما کې دا به ښه شي او که یې را نه کړې زما خالقه خدایه په جنت کې به بیا وشي که به نه شي خلکه مه کوئ یاري د سندیلانو مزه ورکه په هر خوا د ژوندانه شي د دیدن باران پې بیا وکړه جانانه چې د زړه للمې مې بیا یو ځل اوبه شي خاموشي مې سادګي نه ده قراره ډېر ګفتار کې سړی سپک لکه واښه شي ډېر ښه شنه